د مخ په ودی هیوادونو د پرمختګ تر ټولو لوی خاند اداري فساد غنل کیږي او دا په نړي کې د ډېر استونزو لامل هم ده. ده دی خدايه اداري فساد سره مبارزه اسانه کار نه دی افغانستان د نړي یو لغغو ودو نو څښمیرل کیږي چې اداري فساد پکې ډېر دی او افغان حکومتونه او په تیره د ملي یو له حکومت د فساد په منځ وړلو کې صحه کړې دي او دغه هڅې څومره نتيجه ورکړي دا پښتنې با په لندن کې مشت اقتصاد پو وحید نو شیر نه وکړو چې لندن په استودیو کې زمونږه بلنه منلله نو شير صاحب سلامونه او ډېره مننه چې تاسو زمونږه بلنه و منله لمړی پښتنه مې دادر چې د بريټانيې د صدر اعظم په قربتوب د فساد ضد د غونډه نه د غونډه نه د کومو پریکړو تماوشي او د غ پریکړو په څنګه ملکیږي خاصتا په افغانستان کې او بلې زما په اند باندې د غ د غونډه د خپل نویت لمړی غونډه ده نو د سيد پروې کړو يا پایلو تما ته نشي کېده زکه د فساد ستونزې چې د په مختلفو هيوادونو کې ناویت مختلف دي کله برتانیې کې وګورو د فساد ستونزې چې د اف شور مسله پکې ډیره مهمه ده بل مسله چې د ډېر خلک دلته کورونا ليزم کې الي چې اوس مهال سلزره کورونا خلک وغسته دي او دا څنګه لږه چې زیاتره په فساد کې خېل دي ولکه افغانستان ته لاړو چې د فساد ستونزې بیا د مرستو په سزا استعمال دي نو زه فکر نو کوم چې د دغه غونډې په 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 اخر کې به یو داسې پریکړې ووشي او خو بیا هم زه ما په نظر باندې دا یو خپېل دي په افغانستان کې د فساد لمینځولو ممکن حل لري چې څنګه باید فساد لمینځو وی ودل شي په افغانستان کې د فساد د من نوړلو ترټولو لمړی شرط چې دی سیاسي هوډ دی زما په نظر باندې د ولسمشر غنی په مشرۍ باندې او سنۍ حکومت چې دی د فساد د منډوړلو ته ټټرواله هوډ مندي ځمنه کړیو او په عمل دګر کې اوس هم 150 پکاره دي چې وشه خو زما په نظر باندې زني نقطې چې دی هغه کو په کار واټول شي کې دی شي د فساد وړلو کې دولت بریالي شي د بیلګې په توګه باندې خو حکومتداري چې دا یو نقطه ده د کانون اپلیکول دی چې قانون پلیشي او د لرونوالی او حسابدهۍ میکانیزم باید رامنځته شي او سارنه او مدوریت باید ښه شي او ډیره مهمه نقطه دا, دا ده چې عام په هواي باید ډېر شي د ټوله نه هر فرد چې د هر وګړې چې دغه پولیس تنده تر سره کړی بلي نو شیر صاحب جمهور رئیس غنی خدام ویلي وو چې فساد په ارزۍ کې داخلي او بیرونی او مل لري ستاسو په نظر په افغانستان کې د فساد بیرونی او مل بتوي تاسو کو وګورئ د 2001 را په دی خو باندې ډېری مالی مرست افغانستان ته وشولي 600 زاده چې ډېری دغه مرستو ډېرې برخه د افغانستان د بودیجې خنانه مصرف شوه یعنی نړیوالو مستقيم دغه د مرستي مصرف کړی دي دا یو 600 زو ځکه دولت د کنټرول نه بیرون و او د همغږي هم د دولت او د مرستونکو حیوادونو ترمنځ نه و نو زما په نظر باندې دولت مشره نیوکه یا نظر چې بالکل سید یعنی کبیرونی مرستي دغه دا افغانستان د دولت دلارې وښي او همغږي موجود وي او هغه ځکه چې مرستي ولګي کم چې د افغانستان د دولت او د خلکو لمرتهوب دي مزما په نظر باندې یا موثری با بوي فساد په مجموع کې کاغه په خصوصي سکتور کې دا او کا په حکومت کې دنه افغانستان په اقتصاد باندې څناوړه اغي ځکهول شي او تروسه کړي ده دا طبی خبره دا چې فساد لکه څنګه چې تاسو په خپل خبرو کې ویل د سرطان د دا داني غوندې او دا د افغانستان اقتصادي هم ډېر زیانمن کړي دي اول خو مستقيما غي زیاد دي چې د دولت لګښت ډېرې او اواید او کمي او غیر مستقيم غي زیاد دي چې نړیوال پنګواز ځنخه کې په حیوانات کې پنګواز چې کوم کې کم کې چې فساد وي د غریب او مالدار ترمنځ واټن زیاتوي او بل دا د عامل عامل منففه پروژې چې دغه پیسې نزي د فساد کې خلکسان غوړي چې پیسې کې کې مصرف کې چې کوم کې د دوه غټوي اقتصادي اقتصادي فعالیتونه روکوي او کاريبي کې هم خند جوړوي او سرخه جوړوي افغان حکومت ادعا کوي چې د فساد پوڑان دی خپل جمني تر سره کړی دی آیا فکر کوي چې ولسمشر غنیب نړيوال په دې خبره قاني کړی چې دا کارې کړای دی خبر ادا چې فساد د منځ نه وړل د افغانستان غني ټوله نه کې چ البته ډېری راکړه ورکړې په کیش باندې کیږي او اقتصاد چې غیر رسمي د سوداګرۍ تر ډېره بریده باندې پوري غیر رسمي دا او افغانستان په خپل نغندې په یو مشکل سره هم لاس پګري واندي امنیتي څونځي هم شته دا تم کول چې فساد ډېر زړه د باندې لار شي فکر کوم چې دا به شونه نوي ولی څنګه چې ما مخ کې ویله د ولسمشر غنی دغه هوډ ولسمشر غنی خپل فساد نه دی او جمن دی د هوډ لري چې فساد دمن نو وی سیمنګ باید خوشبین اوسې ګو یو بلګه در کومه تاسو ته کدا سو ګوري هنګ کانګ د نو 900 سلور او ی کال لمخ کې د فساد خل هوا دونو کې په لیست کې پسر کې راته خو په نو 900 سلور او یا کې هغه دغه ستګلار خپل کړ چې 1913 غنی وسور باندې کار کوي او وس هنګ کانګ تاسو په غلیسک نه ګوري نو زه فکر کوم چې ناشونی نه ده ولی وخت انرژي ته او حوصله ته اړتیا ده مننه په لندن کې میش ټک اقتصاد په وحید ا نو شير تاسو ته معلوماتونه ډېره زیات مننه د وخت نم ډېره زیات مننه کوم ودان کوم ودان مننه